نوخار کې نن د ټولو نه هم خبر چې پرون مونږ څنګه خبره کړې وه محکمه تعلیم باندې چې کم ډسټرکټ ایجوکیشن افسر نوخار د غیر قانوني اډرونو په صورت کې کم ایټم بم چلولی او دا نظام تعلیم تس نس کړی نو سیکټري ایجوکیشن خیبر پښتونخوا د هغې ډېر سختۍ سره نوټس اخیستی دی او هغه اډرونه مکمل کینسل کړي دي. دا خوشایند دی او دا په دې باندې د نوخار عوامي سماجي سیاسي حلقو هغه ټولو سیکټري ایجوکیشن ته شاندار طریقه باندې خراج تحسین پیش کړی دی. دا نوخار محکمه تعلیم کې سیاسي مداخلت د وجې نه د دې هر څه تباه و برباد دي. مونږ چې څنګه خبره کوو د اسپتالونو نو دغسې زمونږ د نوجوانانو او زمونږ د نوخار د مستقبل چې کوم یو هغه د قوم د ترقۍ یو علامت نو هغه تعلیم همي. نو تعلیم باندې دلته چې کومې خودکش حملې او ایټم بم حملې جاری دي نو مونږ وایو چې دا خوشایند دی چې سیکټري ایجوکیشن او د اعلی چې کوم حکام دي هغه د دې نوټس اخیستی دی. دې سره سره چې مونږ مقتدر قوتونو ته دا درخواست کوو چې د دې سیاست او کاړې کې د دې دوران کې دا چې کم کلاریان روزي او زمونږ د قومي ادارو د ساک مستقبل د ملک بنیادونه هغه د کوکلکولو او دا دو باندې لګولو کوشش کوي نو د دې د سختۍ سره نوټس واخیستی شي او په دې د بھرپور طریقې سره نه صرف نظر وساتي بلکې چې کم غیر قانوني کارونه شوي وي نو هغې د نوټس واخیستی شي. به هر حال د نوخار دپاره دا ډېر د خوشحالۍ خبرو د ټولو سیاسي ګوندونو دپاره د ټول نوخار محکمه تعلیم دپاره چې هغه سلسله چې کومه د غیر قانوني امورو په صورت کې او بد انتظامۍ په صورت کې دا جاری و نو هغه ودرېده. کوم خبره موږ دلته کې د نوخار پریس کلب نه ورکو بریک کړی و چې د ډسټرکټ ایجوکیشن افیسر شاهجهان یو غیر قانوني او انلیګل اډر کړی و د ټرانسفر د ټیچرانو ټرانسفر په کنټریکټ چې کوم خلک برتی شي حالانکې د هغې ټرانسفر نه کېږي خو هغه کړی و انلیګل. نو هغه ډرونه کې ډي جي ډایرکټر جنرال چې کوم دی ایجوکیشن او سیکټري ایجوکیشن کې ایکشن اخیستی نوټس اخیستی دی او په هغې کې هغه ډرونه چې کوم دي هغه نن ډسټرکټ ایجوکیشن افیس شاهجهان واپس کړه چې څونه یې کړي وو هغه ټول واپس کړه. خو سوال دا دی چې زه وایم هغه خو دا واپس شو دا کار انلیګل شوی نو د پی این ډي رول 2011 د هغې په دغه کې د ده خلاف کاروایي به سیکټري وکړي او که نه اوس لکه ټیک شو دا خو وکړو او دا میډیا راښکاره کړو دوی خو خپله دا نه ویل دا میډیا چې کوم دا دوی پټ ساتلی و دا میډیا راښکاره کړو عوام ته خو د عوامي د مفاد خبرو هغه د پریس کلب نوشهره نه چې کوم دی هغه شایع شو هغه ښکاره شو. نو اوس زه دغې ته اوس موږ په انتظار ناست چې د ډسټرکټ ایجوکیشن افسر شاهجهان خلاف کاروایي به کله کېږي د انډي رولز لاندې دغه خبره موږ کوو چې په هغې الله دې وکړي چې د ده خلاف کاروایي وکړي. فرهشه به یې زبردسته نکته اوچته کړه چې دا دومره غیر قانوني اډرونه او د دې بې قاعدګانو ثبوت او نوټس نه پس سیکټري ایجوکیشن ډایرکټر ایجوکیشن او مقتدر قوتونو له په دې باندې سختۍ او د دومره اهمې محکمې هغه کلوار کولو د دې نوټس پکار دی. بخت بسیار بای به بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول ناول خو زه سیکټري تعلیم زما استاد محترم محتسم بالله صاحب د ډېر زیات خراج تحسین د یو کارکون صحافي په حیث ورکوم چې هغه دا تمام لرو چې ورسره به د میډیا ریپورټس چې کوم د اصلاح په بنیاد وي په هغې به ایکشن هم اخلي. ډېره مننه. دویمه خبره فرز شاه صاحب دا وکړه چې یاره ایکشن به څه اخیستی شي. اول خو دا کتل پکار دی چې ډسټرکټ ایجوکیشن افیسر میل محکمه تعلیم شاهجهان صاحب دونه لوی زړه څنګه کړی د چا په ډاډې کړی لکه دې تل ته پکار دی چې دا دې د چا په تل کوي لګیا دی د چا په ډاډ کوي د دې خلاف انکوایري پکار ده. دا انکوایري پکار ده او د انکوایري سره انکوایري خو شوه اډرونه واپس شول صحیح شوه دې به نن دا واپس شول سبا به دې بیا څه کوي کېدای شي چې سبا بیا په بله طریقه خپل طریقې واردات سره نور څه داسې وکړي نو د ده خلاف به
کاروایی کله کیږي او مونږ تمه لرو د معتصم بالله صاحب نه چې هغه به ان شاء الله کاروایی همدغه شانتي ضرور کوي. بخت بسیار صاحب د نوخار زمونږ سینیر صحافي دی، پریس کلب زمونږ ایډیټر دی. ټول خبرونه چې کم تیریږي نو په هغې باندې نه صرف نظري بلکې تیارولو کې هم ډېر لوی اهم کردار ادا کوي او د آیین بیورو چیف دی